بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل. لعن الذين لعنت كل شيء ده بحقي كسانو بان كفروا كافران دي من بني إسرائيل ده بني إسرائيلنا على لسان داود فجبر داود عليه السلام باني وعيسى بن مريم أو فجبر عيسى عليه السلام زيد مريم باني ذلك دا زك بما عصوا بسبب دا دي تدينا فرماني كولا وكانوا يعتدون أو ودي دا حد نوتن كي كانوا ودي لا يتناهون چنا بي منك وليو بن عمو كرندنا رواونا فعلوه تدي بكوا غلرا لبئس ما كانوا يفعلون خامخا دير ناكار دي هغس چدي كي ترى كثيرا منهم تبين دير عمل كون كده ديونا يتولون الذين كفروا تدي مخلي داغي كسانونا چه كافران دي لبئس ما قدمت خام خادير بد دي هغس چوران دي لگلي دي لهم ديو انفسهم دخبلو زانونا دا پارا سخط الله عليهم دا چه غصب اي غزب اي دا اللہ فاق بدي باندي وفي العذاب هم خالدون او فعذاب كي بدي هميشي ولو كانوا كاش كتير ودي يؤمنون تدي إيمان دورة بالله فالله باني والنبي يوبا نبي عليه السلام باني وما أبقى سباني أنزل إليه تنازل قل ليش ودي أغا طرفتا ما اتخذوه مودين ونوين ولدي بطان لرا أولياء فدوستانو سرا ولكن كثيرا منهم لكن دير ددون فاسقون خامخا فاسقانونا فرمان دي لتجدن أشد الناس خامخا تبيني بيا بمو مدير سخ عداوة تنفى دشمنيكي للذين دهاغي كسانونا آمنوا شيمان رولده اليهود يهوديان دي والذين او دهاغي كسانونا هم أشركوا چه مشركان دي ولتجدن أو خامخا تبا بيا ممي أقربهم دير نزده فديوكي مودة باعتبار دمين سرا و دوست سرا الذين حق كسانو تامنوا تيمان يورد الذين حق كسان دي قالوا چدي وي إنا نصوارا بشك مغيس آلو ذلك دا زكاة بأن منهم بشك بازر ديونا قسيسين علماء دي ورهبانا أو خداي خلق دي وأنهم أو يقنا ديو تدي لا يستكبرون لتكبرنا كي وإذا سمعوا وكلت دي واوري معها غسون زير إلى الرسول لتنازل كل شعود رسول تربتا ترى أعينهم نتبين استرقد دي تفيض من الدمع تتو يوي دو أخنا مما عرفوا دو وجدها غسنة دو في جندل من الحق دا حقنا يقولون دي وي ربنا إي رب سمنغا آمنا إيمان رورد دي منغا فاكتبنا پس منغا ولكي مع الشاهدين دا قوائي كون كسرا وما لنا وسشو دي منغ لنا چه إيمان لا نؤمنو چه إيمان بنا رورد بالله فالا باني وما وفاق سباني جاءنا چراغ لدي منتا من الحق دا حق خبرنا ونطمع او منغا تمو ونسات وان يدخلنا دا چه داخل بقرش ومنغا چه داخل بقر منغا ربنا رب زمنغا مع القوم الصالحين دا قوم نيكانو خلق سنا فأثابهم الله فسور قدي وطال لفاق لما قالوا فسبب دا غصة دي ويل جنات باغونا ترجري چه بيكي ومن تحتها الانهار لاندنا غير نهرنا والدين فيها دي بي فديك هميشا وذلك جزاء المحسنين او دا بدل ردنيكي كونكو والذين واكسان كفروا جي كفر وكو وكذبوا بآياتنا ودي دروغ وقنا الآياتنا زمنغا أولئك دا كسان أصحاب الجحيم خاوان دان دا جهنم دي لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم مخي اتنو كي الله جل شانه دا عيسايانو ذكر وكو دا عيسايان دي كي دينو آغا مختلف دلي دي او بيا اللہ اهل كتاب اللي دعوت وركو جتاسو پا دين كي غلوما كو ازياتي مكو وزل دك اللہ دا بني اسرائيل و بيا تذكر رکي چه بدي بني اسرائيل و باندد وزل لعنت کرده شو اللہ فرمائي لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داود و عيسى بن مريم وجب دا داود علیہ السلام باندې او د عیسی علیہ السلام باندې بدی باندې لعنت کړل شي د عیسی علیہ السلام په جواب باندې عیسی علیہ السلام مو تخیرې کړې وي یو بدی لعنت وکړل شي او داود علیہ السلام مو تخیرې کړې وي بدی لعنت کړل شي داود علیہ السلام په زمانه کې داود علیہ السلام دی باندې کړو وي تاسو به د خپل پوره د مهو کار نه کوي دغه شانتي تاسو به دې نه هغه ناروا نه کوي
او ده الله ده حكم لما نقل المعقود الله حكم بدلك وده او ده السلام بخير وصل الله ده شكلنا بدلك اللي عانت بوقرس عيسى عليه السلام په زمانه کې الله پاک په دې باندې مائده او ډک دسترخوان نازل کو. عيسى عليه السلام ته خوراک ته کوي ذخیره اندوزي م کوي او د الله نه فرمانی م کوي. دی دا غي نه شکر وکړله الله جل شانو د عيسى عليه السلام په وجه باندې دری شکلونه مسخ په دې بني اسرائيل باندې دوه په اعلانات کړل شوی دی، یو د داوود عليه السلام په جبه یو د عيسى عليه السلام په جبه. دوه نه د الله لوی پیغمبران دي نو دا قبول شوی دی. الله فرمایي دا دی باندې د لعنت وړل کړی شوی دی، ذالک بما عصوا وكانوا يعتدون، سبب د دې چې دینه فرمانه او د حد نه وتم نو ځکه په الله نه دا سجده نه هغه لعنت وکړ. او د دې کار سو کانو لا تنهون عن منکر فعلوا، و دې چې نه به منه کول یو بل دراو او کارونه دی بکول، ینه د نارواو نه به یو بل نه من کول، د حرامو نه به یو بل نه من کول، الټه چې دین هغه پخپله به ما کارونه شروع کړ. نو دا فعل د الله ډیر نه خوښه شو دی وجنه الله چې دین هغه بدی باندې لعنت وکړ. الله فرمایله به سما کان یو فرون خامخا ډیر ناروا دی هغه عمل چې دی کوي، چې کم کار کوي نو دا ډیر بد او ناکار کار دی. بس الله جل شانه د امت ته هم خصوصیت ورکړل او دا غي وجه دار چې دا امت به امر بالمعروف او نهي عن المنکر، د نه کار به حکم کوي د نارواونه به منکي. اوس کدي دا خپل ذمہ واری پریدي نو بیا چې دی نو هغه د دې په حرکت کې ششک نشته. لکه الله جل شانه نبی علیه السلام ته نبی علیه السلام فرمایل چې تاسو امر بالمعروف او نهي عن المنکر کوئ، مخکې له دې نه چې داسې وخت به تاسو باندې راشي چې تاسو به زمانه د دعا غواړئ زه به ستاسو دعا نه قبلوم، د ظالم خلاف به مدد غواړئ زه به ستاسو مدد نه کوم، ځکه چې تاسو به دا اهمه فریضه پرېښودي. نو دې دا اهمه فریضه پرېښودي نو الله ولدي سخت سزا ورکوه. الله فرمایي ترا کثیر منهم، خامخا ته به یې ډېر د دېونه یتولون الذین کفروا، چې دې دوستانه کې د هغه کسانو سره چې کافران دي، یعنی دا عیسایان دا یهود د اسلام خلاف د دین خلاف چې دی نو هغه د دغې مشرکانو سره دوستانه کوي، د هغو سره تعلق جوړوي او د مسلمانانو خلاف چې کوم سازشونه دي نو دي په هغې کې شریک، حتی کې تر دې پورې دا یهود به وي د هغو د همدردۍ حاصلولو دپاره به وي ګوره تاسو به حق دین یي، دا مسلمانان په حق دین باندې نه دي، ښه ورته پته خو لیکن د حق د هغې باوجود چې دی نو هغه بیا هم پټو. نو الله فرمایي چې دا د یهودو سره چې دی دا یهود او دا عیسایان دي دوستانه کوي د کافرو سره بت پرستو سره. نو الله فرمایي لبئس ما قدمت لهم انفسهم، خامخا ډیر ناکاره دی هغه چې دی وړاندې لېږي د خپلو ځانونو دپاره، دې چې د کم ځان دپاره خپل عمل لېږي نو دا ډیر بد دی. او د دې په بدله کې به الله دې له سزا ورکړي، ان سخط الله علیهم وفي العذاب هم خالدون، د الله غصه او غضب به په دې باندې نازل شي او دوی به په عذاب کې همیشه وي، دا عذاب کې به دې گرفتاري همیشه لپاره به بدل عذاب کې وي. اوس ورته مخکې الله فرمایي دعوت ولا ور کوي ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي، کاش که چې دې ایمان راوړي په الله او په نبی عليه السلام باندې، وما انزل اليه وبعث چې دته نازل شوی دی پیغمبر ته، ما اتخذوهم اولیاء، او دې نه ویني ولا دا مشرکان په دوستانه سره، نو د دې لپاره به ډیره بهتره و. خو لیکن الله فرمایي ولكن كثيرا منهم فاسقون، لیکن ډیر د دې نه نافرمانه دي، هغه خبره نه مني، حق خبره نه مني، ګره دغه وایي نه دی چې دې نه هغه په دغه نافرمانه کې او په دغه کفر او شرک چې دې نه هغه مبتلا دي او په دغه کې چې دی نو هغه اخته دي. نو د دې وجې نه الله د دې حال ذکر کوي مخکې چې دا یهود او دا عیسایان او دا مشرکان دا څنګه خلک دي، د مسلمانانو په باره کې څه سوچ او نظریه او فکر دی. نو الله فرمایي لا تجدن اشد الناس عداوه، خامخا پیغمبر ته به بیا مومې ډېر سخت خلکونه عداوه په دشمنۍ کې، للذين امنوا د مؤمنانو د فاره اليهود، يهوديان دي ټولنا اول د مسلمان سخت دشمن دي دین هغه يهود، چې الله فرمایي چې دا د مسلمان د ټولنا سخت دشمن دي، په ټول خلکو کې سخت او بدترین دشمن دي دین هغه يهودي دي د مسلمان خلاف. دا يهود د مسلمانانو دوستان نشي کېدلې، هدا د يهود سره هیڅ قسم تعلق او دوستانه دا ناجائز او ناروا او حرام دي. لکه هغه د اسلام ختمولو لپاره او د دین د ختمولو لپاره د مسلمان د ختمولو لپاره سازش کوي، منسوبې کوي، کوششونه کوي،
دي ده نبي عليه السلام په زمانه کې جدا نو غسمره معاهده ما دي کړی دي نبی عليه السلام خبر نه ده مرني زما او تاسو خبره بس ونه مني نه له هدا دې سره سره تعلق ساتل جدا نو غن دي پکار الله هم نه فرمایلی چې دې سره دوستانه او د زړه تعلق دا حرام او ناروا ده دې نه ځان ساتل دا يهود مسلمانانو سره په دښمنۍ کې ډېر سختي په دویم نمبر باندې ولذین اشرکوا کسان چې مشرکان دي دویم قسم خلک چې شرک کوي مشرکان دا چې دي نو هغه مسلمانانو دښمنان دي او دریم نمبر باندې بیا چې دي نو هغه عیسایان دي الله فرمایي ولتجدن اقربهم موده للذین امنوا الذین قالوا انا نصارا او خامخا پیغمبر ته بیا مو می زیات نږدې په محبت کې دا هغه کسانو لپاره چې مؤمنان دي الذین قالوا انا نصارا هغه کسان دي چې وایي مونږ نصارا یو عیسایان عیسایانو کې ډېر داسې خلک دي چې د دنیا د محبت نه د هغوی زړونه خالي دي د دې وجې نه په هغې کې د حق د قبلولو ماده هم زیاته ده او کم از کم د هغې د مسلمانانو سره دومره سخته دښمني نه ده په خلاف د یهودو او د مشرکانو باندې ځکه د هغوی باندې د دنیا محبت غالب دی د دې وجې نه هغوی د یو رښتینې دا حق د طلبګار طریقه نه اختیار اوس د عیسایانو چې دا کم نرمي او دا کم مودت او محبت ذکر شوی دی دا هغه عیسایان چې هغه په خپل دین باندې قایم او دائم دي په خپل حق دین باندې لکه د نبی علیه الصلاة والسلام چې کله مکه مکرمه کې وو مشرکان ورته تکلیفونه ډېر رسول نبی علیه السلام صحابو ته هجرت وکړو تاسو لاړ شئ حبشې ته صحابو حبشې ته هجرت وکړو حبشه کې جدي نو هغه نجاشي بادشاه و عیسایي و هغه د هغو ډېر اعزاز وکړو ډېر اکرام یې وکړو مشرکانو خپل یو وفد ولیږو چې دا کسان زموږ نه باغیان دي زموږ دین یې پرېښودی دی او دوی زموږ سره پرېږده خو لیکن جعفر رضی الله عنه جدي نو هغه په هغې کې ډېر یو زبردست تقریر وکړو هغه ته او ډېرې ښکلې خبرې وکړې د دې وجې نه هغه ډېر متاثره شو او د مشرکانو نه انکار وکړو او مسلمانانو له ډېر عزت ورکړو ډېر قدر یې ولا وکړو ډېر زیات احترام او بدله چې دی نو د هغوی ورکړو او مسلمان ته وي تاسو چې په دې حبشه کې چې په کوم ځای کې اوسېږئ اوسېږئ تاسو ته هېڅ قسم پابندي نشته څوک به هم تاسو ته ضرر او نقصان نه درسي او دا ډېر نرم دي له بادشاه وو اسمعت نو الله هم فرمایي چې دا عیسایان دا په محبت کې ډېر نږدې دي مؤمنانو ته ځکه چې دي زړونه چې دی نو هغه نرم دي او دا دغه عیسایان چې کوم د خپل تورات د انجیل په احکامو باندې چې دی نه قایم او دائم وي دغه عیسایان که نه نور په تاریخ کې چې وګورې نو عیسایانو د مسلمانانو خلاف چې دی نو هغه ډېرې کارروانې کړې او ډېر سازشونه کړې او ډېرې منصوبې څومره جنګونه چې دی نو د صلیبیانو صلیبي جنګونه راغلي دا د مسلمانانو خلاف چې دی نو هغه عیسایانو کړې هغه هم ښه خلک نه دی چې کله د خپل دین نه واړي نو د دې وجې نه او دا ولې الله فرمایي ذلک بأن منهم قسیسین او رهبانا وأنهم لا يستكبرون ځکه چې بدی کې چې دی نو هغه قسیسین د دې هغه علما دي و رهبانا او ډېر خدای خلک دي چې هغه پوهه دي او د دین نه خبر دي د انجیل نه خبر دي نو د دې وجې نه وأنهم لا يستكبرون هغو تکبر نه کوي نو د هغې تکبر د نه کېدو په وجه باندې د هغې زړونه چې دی نو هغه د دنیا د محبت نه خالي دي نو د هغو زړونه حق طرف ته ډېر زر مایله کېږي دې وجه نه عیسایان ډېر مسلمانېږي او یهودیان چې دی دا ډېر کم مسلمانېږي څه د نبی علیه السلام په زمانه کې مدینه منوره کې یو څو کسان چې دی نو هغه یهود مسلمانان شوي دي او نور چې دی نو اکثریت هغه چې دی نو هغه په کفر باندې مړه دي بیا دا نجاشي بادشاه چې کوم د بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته خپل یو وفد رالېږلی دی او نبی علیه السلام د هغو ډېر احترام کړی ډېر عزت یې کړی دی او نبی علیه السلام په هغو باندې سورة یاسین تلاوت کړی دی هغو چې کله سورة یاسین واورېدو نو د هغو سترګو کې اوښکې راغلې نو الله فرمایي وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول کله چې دی واورې هغه څه چې نازل کړلی شوی دی رسول ته نو ترى أعینهم تفيض من الدمع تبين اوخ کې لدی سترګې لدی چې اوخ کې چې دی بهیږي مما عرفوا من الحق د وجه د هغې نه چې دی وپېژندو حق نو دی حق وپېژندو د دې وجې نه دی چې دی نو هغه د سترګو نه اوخ کې روانې شي د نبی علیه السلام هغه صفات هغه ټولې خبرې دې ته معلومه شي چې دا حق پیغمبر دی او دا هغه کلام دی چې کوم کلام عیسی علیه السلام ته نازل شوی وو دا د هغې ته ډېر نږدې کلام دی نو بیا دغه وفد چې دی نو هغه واپس تللی دی مدینې منورې نه حبشې ته او بیا نجاشي چې دی نو هغه مسلمان شوی دی خو لیکن نبی علیه السلام یې نه دی لیدلی او بیا چې کله وفات شو نبی علیه السلام د هغه چې دی نو هغه جنازه هم په مدینې منورې کې
كرد ذا غا خصوصيات. يقولون ربنا آمنا او دي ويچه رب زمنگ ایمان راول زمنگ فكتبنا مع الشاهدين بس تولي کی منگ گواہی کون کو سرا نو يا الله زمنگ پدی ایمان باد تچ دین او گواش او دی بي سو جل چ منگ نہ مسلمانی وما لنا الا نؤمن بالله وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا بالحق او سو جل چ منگ ایمان نہ راول پالا باندې او پاس باندې چ منگ تراغلی حق ونتمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين او منگ تم ولرو چې داخل بکوي منګ له رب زمنګ مال قوم صالحین د نیکانو خلکو سره زمنګ شمار بوم د نیکانو خلکو په منځ کې جدي نو غوښ ګوره دا چې کله حق واوري نو فوري تور جدي نو غ ایمان راوړي نو الله فرمایي چې کله یې حق قبول کو اوس الله دې له بدلو ورکړي نو الله بوله جنتونه ورکړي الله دا غي بدله ذکر کوي فاثابهم الله پس په بدله کې بورګي دي الله پاک بما قالوا په سبب دا غي چې دی ویل جنات باغون تجري بهيك من تحت الانهار دا غير الان نهرون خالدين فيها دي بامي شيء بديك ان الله بور جنتنا وركي الله بور نعمتنا وركي الله بور فراخي وركي او الله بجدين بي هر قسم انعامات وركي والله فرمي وذلك جزاء المحسنين دا يواز دي بدلنا لا بلكي كم سرعة ام نيكي او نيكي كي نو الله باغل دقا بدل وركي لك سنگ چي دي لورك او چي سوكي نمني نو اغبا الله جهنم تبوزي والذين كفروا كم كسان چي كفر كي وكذبوا بآياتنا او دروغنی زمنګ آیتونه نو الله فرمای اولایک اصحاب الجحیم دا خلک خاوندان د جهنم دي به جهنم ته نو ګوره الله د لشانو بدی کې د عیسایانو دغه حالت ذکر کو چې ګوره د یهود او دښمنی په ذکر کې چې د مسلمانانو خلاف څومره سختی او دښمنی کې او دا عیسایانو هغه حالت په ذکر لعین الذین کفروا لعنت کړه له شهید په کسانو باندې چې کافران دي من بنی اسرائیل د بنی اسرائیلونه على لسان داود فجبر داود عليه السلام و عيسى بن مريم و فجبر عيسى عليه السلام دزوي د مريم باندې ذلك دا حكم دا زك دا سزا د بما سو په سبب دري سيدنا فرماني کولا وكانوا يعتدون او ودي د حد نو تم كي وكانوا ودي لا يتناهون چې نه به من کول يوم عن منكر دنا روا او كارونا فعلوا جلي بكوا غيرا لبئس ما كانوا يفعلون خام خاندير نا كان د سجدي کوي ترى كثيرا منهم تبين دير دولا يتولون الذين كفروا كما خدي كي دوستانه كي داغي كسانو سره چې کافران دي لبي سما قدمت قام غادي نه کار دي هغه څه جوړان دي لګي له هم د خبر زانو نه د پاره ان فسوم زانو نه دي اسخط الله عليهم دا چې غزد دي و جن بغضب ناراض وي پدي باندې الله فق وفي العذاب هم خالدون او دي په عذاب کې هميشه ولو كانوا كاش كتير ودي منو نه چې ایمان لري او بالله الله باندې او نبي او پیغمبر السلام باندې وما فاو سمان انزل اليه تنزل كل شيء ده يغتا ما اتخذوه ودين وين ولدي مشركان لرا اولياء بدوستاني سرا ولكن كثيرا منهم فاسقون لكن دي دين انا فرمان دي لا تجد ان خا مخاطب بيا مومي پیغمبر اشد الناس دي سخ بد دخل كنا عداوه في اعتبار دشمني سرا للذين امنوا المؤمنان دفارا اليهود يهوديان دي والذين او دوام نمبر حال كسان دي اشركوا جي مشركان دي ولا تجدن او خام خاطب بیا مم اقربهم دي نس دي په غیر مسلمو کې دي مسلم مودته په اعتبار د محبت سره للذين امنوا دا هغه کسان د پاره چې ایمان راوړل دي الذين کسان دي قالو چې دي وای اننا نصارى بشکم عیسایان یو دا عیسایان دي نس دي ذلك دا ځکه بیان منهم بشک بدیو کې قصیسینا علماء دي ورهبانا او خدای خلق دي وانهم لا يستكبرون ويقين دي تكبر نکي واذا سمعوا كلمه دي واوري ما سنزل الى رسول الى الرسول چې نازل کړل شوی دي رسول ترکتا ترى اعينهم تبين استرګي دي تفيض من الدمع چې تو يې وخه مما عرفوا من الحق دا وجنا غس نجدو بينند حق ويقولون دي وي ربنا اي رب زمنا امنا ايمان راول دي منګه فقط منا پس ولیکي منګه مع الشاهدين دا گواہی کوونکو سره وما لنا او سوجر زمنګ د پاره لا نؤمن شي ایمان نه راوړو مونږ بالله په الله باندې وما په هغه باندې جاءنا چراغ لمونږ ته من الحق الى حقنا ونطمع او مونږ تملرو اي يدخلنا چې داخل بکړې شو مونږ چې داخل بکې مونږ ربنا رب زمونږ مع القوم الصالحين دا قوم نه كانوا خلق سرا فاثابهم الله او بس بدل کې ورکو دي ته الله فاق بما قالوا په سبب د وینا ده دي جنات باغونه تجري چې بهيږي به من تحتها الانهار لاندې راغلې نهرونه خالدين في هذه بامي شيء بديك وذلك جزاء المحسنين او دا بدل ردني كي كونكو والذين او كسان كفروا جي كافران دي وكذبوا بآياتنا ودي درو غني آياتنا زمنغا اولئك دا كسان اصحاب الجحيم خاوندان دا جهنم دي